issue مسله. We thank you for raising the issue. د مسلې اوچتولو دپاره موږ ستا مننه کوو. د مسلې اوچتولو دپاره موږ ستا مننه کوو. None هیڅوک نه. None of us are infallible. په موږ کې هیڅوک هم معصوم نشته. په موږ کې هیڅوک هم معصوم نشته. Patient صبرناک. Patient men win the day. صبرناک سړي ګټه کوي. صبرناک سړي ګټه کوي. Patient ناروغه. The patient is on diet. ناروغه د فال په خوراک دی. ناروغه د فال په خوراک دی. Positive مثبت. Positive active mind essential. مثبت فعال ذهن ضروری دی. مثبت فعال ذهن ضروری دی. Punish سزا. You can't punish me for something I didn't do. تمالا د صدا سکار سزا نشی را کولی چی ما ندی کڑی. تا مالا د صدا سکار سزا نشی را کولی چی ما ندی کڑی. Represent استازیتوب. The lawyer will represent me in court. زما وکیل با په عدالت کی زما استازیتوب کوي. زما وکیل با په عدالت کی زما استازیتوب کوي. Shake سنډول. Shake the bottle well before use. د استعمال نه مخکې بوتل ښه وسنډوه. د استعمال نه مخکې بوتل ښه وسنډوه. Spread خورول. We spread a carpet over the floor. مونږ قالین په فرش خور کړو. مونږ قالین په فرش خور کړو. Stroll چکر. My dog and I strolled through the park today. نن ما او زما سپی په پارک کې چکرې وهلې. نن ما او زما سپی په پارک کې چکرې وهلې. Village کلی. There are only a few houses in my village. زما په کلی کې لږ کورونه دي. زما په کلی کې لږ کورونه دي. Aware خبر. I was not aware of the fire. زه د اور لګېدو نه نوم خبر. زه د اور لګېدو نه نوم خبر. Badly injured ډېره ژوبل. She was injured badly in the accident. هغه په دې پیښه کې ډېره ژوبل شوه. هغه په دې پیښه کې ډېره ژوبل شوه. Blue اودي. The blue suit belongs to Ali.
د اودي رنگ جوړه د علي دا، د اودي رنگ جوړه د علي دا. کنټینیو دوام ورکول. It is profitless to continue arguing. بحث ته دوام ورکول بی فایدې دي. بحث ته دوام ورکول بی فایدې دي. Errors غلطیانې. He frankly admitted his errors. هغه په صفایۍ سره خپلې غلطیانې ومنلې. هغه په صفایۍ سره خپلې غلطیانې ومنلې. Experience تجربه. Rock climbing was a fun experience. په کمرو ختل یوه د مزې تجربه وه. په کمرو ختل یوه د مزې تجربه وه. Field پټی. A field of flowers looked so pretty. د ګلونو پټی ډېر ښکلی ښکارېدو. د ګلونو پټی ډېر ښکلی ښکارېدو. Hurt زخمی شوه. She hurt her leg falling down the stairs. د پوړو نه په ورتاوېدو د هغې خپه زخمی شوه. د پوړو نه په ورتاوېدو د هغې خپه زخمی شوه. Judgment قضاوت. It's a judgment on him. په هغه قضاوت دی. په هغه قضاوت دی. Likely امکان. Snow showers are likely tomorrow. سبا د واورې کېدو امکان دی. سبا د واورې کېدو امکان دی. Normal حسب معمول. It is normal for me to bath every morning. ما لره هر سحر لامبل حسب معمول دی. ما لره هر سحر لامبل حسب معمول دی. Rare نایابه. The bird is very rare in this country. په دې هیواد کې مرغۍ ډېرې نایابه دي. په دې هیواد کې مرغۍ ډېرې نایابه دي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.